لکه گلشن چې په دنیا د بلبلانو خوخ دی، زما په دې دنیا محفل د بزرگانو خوخ دی. جماعت د کلی پزوانانو باندې خپل اخکاری، جماعت د کلی پزوانانو باندې خپل اخکاری، او په حجره کې مجلس د مشرانو خوخ دی. مخونه ډیر د نور نډکت د دنیا په مخو، مخونه ډیر د نور نډکت د دنیا په مخو، بس په مخونو کې مخ د عالمانو خوخ دی. سلامونه ملګرو، شهاب بخاری ما، پروگرام ادبی غورزنگ کې یو ځل بیا ستاسو په نیغه یم. ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده، ادبی غورزنگ وخت په وخت په خپلو شاعرانو ادیبانو ملګرو پسې ګرځي. نو نن هم ادبی غورزنگ کوز دیر جنگو ته راغلی دی، چرته چې مولانا محمد اسحاق صاحب ژوند کوي، چې یو ډیر ښه شاعر هم دی، د دې سره سره یو ډیر لوی علم هم دی. نو د هغه سره د نننۍ پروګرام را جوړ کړی دی. غوښتم چې د خپلو شاعرانو ملګرو ته لږې اصلاحي خبرې هم وړاندې کړم، او د هغوی نه به ورته یو صوفیانه کلام هم وړاندې کړم، ځکه چې د هغو زیات لیک صوفیانه دی. نو راځئ ملګرو چې د هغو سره دوه څلور خبرې وکړو، په تاسو ته کلام وکړو. مولوی صاحب، په دې خپل پروګرام کې ډېر زیات هرکلی تاسو ته وایم. الله پاک هم خوشحاله کړي شهاب بخاری صاحب، چې تاسو ټایم وستو او بیا یو داسې پروګرام هم جوړ کړو چې د هغې نسبت هم د دین او د مذهب په بنیاد باندې دی. نور خو زیات تر ستاسو پروګرامونه زه اینم فیسبوک باندې، خو دا نننی پروګرام به انشاءالله د هغې نه مختلف هم وي. نو ستاسو ډیره مننه، ډیره شکریه ادا کوم چې تاسو به د خپل پروګرام کې زرا وبللم، او سلک د اظهار مفي ضمیر مقام ل راکړه، ډیره مننه. مننه مولوی صاحب، غوښتم چې ستاسو سره مرکه وکړم. د ډېرو ورځو راسې مې سوچو، خو چونکې ستاسو هم مصروفیات وو، زموږ هم مصروفیات وو، نن الله را په لاس راکړي. نو زه غواړم چې د پښتو ادب د پاره چې دا مونږ کم کار کوو، په دې باندې تاسو لږ رڼا واچوئ. دا کار څنګه؟ نو شهاب بخاری صاحب، زه خو ګورم او د ادب سره زما چې کوم نسبت دی او کم تعلق دی، دا ډېر وخت نه دی. نو ماشاءالله ښه کاوش دی، او الله دې مخ په ترقی باندې بوزي. خو به هر حال کم صلاحیت چې الله تعالی انسان ته ورکړی وي، نو د هغې دوه قسمه استعمال وي، یو مثبت دی، یو منفي دی. مونږ کوشش کوو چې یاره زمونږ کم صلاحیتونه دي، که هغه زمونږ د دنیا سره سره که زیاتر د دین په دې میدان کې استعمال شي، او د هغې مثبت پهلو چې د خلکو ته اجاګر شي او هغوی ته ښکاره شي، نو امید ساتم چې د هغې نه به ډېر لوی خیر او فایده خوره شي، او د دنیا سره سره د آخرت یو توخه به هم زموږ لپاره تیاره شي جي. نو به هر حال ملګرو، د ادبي غورزنګ نور څومره مینوال دي، یا بیا د فیسبوک په لیکه باندې د هغوی کتونکي دي، نو زه ټولو ته لاول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. او د هغې نه پس، چونکې زما میدان خو هم دغه تصوف دی، د دین سره د مذهب سره هم تعلق دی، والله دې تر د اخیرنۍ چې سا وتلی نه دغه وخته پورې د الله زموږ دغه نسبت او تعلق برقرار او قایم ساتي. خو چونکې دا موسم هم د سپرلي دی، او بیا خصوصا زموږ د کلي ماحول دی او ښایسته شنه پټي دي، نو د دې سپرلي په حواله سره یو کلام شاه بخاری صاحب کې اجازت وي زه به وړاندې کوم، بیا به انشاءالله که اجازت وي نو یو کلام دو به نور وړاندې کوم. وایي: ګورم چې سپرلي ته نو رنګونه په کې ښکاري، ګورم چې سپرلي ته نو رنګونه په کې ښکاري، سرګن زما د رب ډېر قدرتونه په کې ښکاري. سسره دي او سزیړ دي او د چا رنګونه نور دي، سسره دي او سزیړ دي او د چا رنګونه نور دي. ښایست جدا جدا د حکمتونه په کې ښکاري، او انسان تش ګلونو ته کتو کې، انسان تش ګلونو ته کتو نه څه جوړېږي، لږ غور ورته وکړه عبرتونه په کې ښکاري. او مرغۍ هم پس پرلي کې بې فائدې سندرې نه وي، مرغۍ هم پس پرلي کې بې فائدې سندرې نه وي. تسبیح زما د رب او ډېر حمدونه په کې ښکاري، او شعرونه د اسحاق ډېر ساده ساده ملګرو، شعرونه د اسحاق دي ډېر ساده ساده ملګرو، پټ پټ چې دي پراته نصیحتونه په کې ښکاري. د دې نه وروسته شهاب بخاری صاحب که اجازت وینو، زه د خپلو شاعرانو ادیبانو ملګرو ته نو هغوی ته یو کلام ډالۍ کول غواړم، چې هغې کې سلګ نصیحت هم دی، او زمونږ چې کوم فن دی ادب، نو دا چې د تهذیب سره سره د دې جوړښت ډېر وي، نو انشاءالله چې دې کې به الله برکت نورم اچوي. په دغې حواله سره یو کلام که اجازت وړاندې وکم. وایي: خبرې ټولې د کمال دی خو لیکل غواړي، خبرې ټولې د کمال دی خو لیکل غواړي، د زړه په غوږو ای غافله اورېدل غواړي. د خدای کلام دی د حکمت او د علمونو نه ډک، د خدای کلام دی د حکمت او د علمونو نه ډک، لږ مسلمان راغستل کولا وهل غواړي.
او چې د پښتو ادب تهذیب پورې ملنډي کوي. شهاب بخاری صاحب ټول شاعران نه یادو چې د پښتو ادب تهذیب پورې ملنډي کوي. دا شاعران د پښتو ملک زغلول غواړي. او تاله چې رب د کوم ادب صلاحیت درکړي پکې الله رسول قرآن کعبه ستایل غواړي. او څوک چې لیلا مجنون فرهاد او شیرینه ستایي دا ادیبان خپه حکمت په هکول غواړي. او اخیرنه مقتدا وای زی ساقوم ورته د پند او نصیحت خبرې دا سادهګان دي نه پوهیږي دوی غزل غواړي. جګرانو کتونکو، مولوی صاحب نه کلامونه تاسو واورید. او زموږ سره په دې نننی پروګرام کې رحیم الله صاحب هم ناست دی او راسره عطاالله همدرد صاحب هم ناست دی. نو ملګرو، زړه مې نه کیږي ویم چې د اسحاق مولانا صاحب نه یو بل کلام در باندې. دا زمونږ د علماو کار او د مولا د قاریانو څومره چې د دین سره وابسته خلک دی، واعظان، داعیان، د هغوی کار یو خبره بیانول او خلکو ته رسول دي. او بیا هر انسان په خوبت باندې پوهیږي، ځان لدی څوک خره غونډ کې او څوک په بدو پسې روان شي. په هر حال دغې حواله سره یو کلام به وړاندې کړم. وایي که نیکی کې که ګناه کې زه دې ښه پوهیږي هر کار ته بې وینا کې ښه پوهیږي. زویم زوی دې پرهیزګار په دنیا جوړ کا او ته یې ګوډې د دنیا کې ښه پوهیږي. زوی مونځ کول په وخت باندې په کار دي او ته مونځونه ټول قضا کې ښه پوهیږي. زویم غلا د شریعت مخالف کار دی، ته د شپې او ورځې غلا کې ښه پوهیږي. زویم مال خیرې د لاس دی نه خپلیږي، ته په مال پسې جړه کې ښه پوهیږي. زویم غیبت کول د بل لویه ګناه ده، ته غیبت ټول په شیشه کې ښه پوهیږي. زویم مونځ کوه دا حکم د خدای دی، ته هر وخت نن سبا کې ښه پوهیږي. نو زه اسحاق به نصیحت درته کومه، ته که ها کې او که نه کې ښه پوهیږي. ډېر ښه کلامونه مولانا صاحب، ډېر ښکلي خوندور په زړه پورې کلامونه وړاندې کړل زموږ کتونکو ته، د ادبي غورځنګ کتونکو ته ډېره مننه کومه. مولانا صاحب په آخره کې که زموږ کتونکو لسه پیغام ورکوئ. څومره چې کتونکو دي د ادبي غورځنګ، نو زه ټولو ته به هر حال زه بیا هم د شاه بخاری صاحب شکریا ادا کوم، د کتونکو بیا یو ځل بیا شکریا ادا کوم، ډېره مننه. او یو څو خبرې به هر حال چې مونږ دا میډیا دور ډېر په دغه عروج او ترقۍ باندې روان دی، او هر قسمه خلک تاسو به ویني په دې سره راضي او ګوري څوک سوی خو مونږ به کوشش دا وي، خصوصا د ادبي غورځنګ ملګري، چې هغه کومه خبره کوي د اخلاقو دن نه وي. که یو څوک مثلا ریاکشن کوي، څوک داسې زمونږ د خبرې یا د پروګرام چې کوم اصلاحي پروګرامونه وي، نو چې د هغې کوم جواب ورکړل کېږي هم د اخلاقو په دایره کې دن نه وي، او د برداشت او د حلم، د بردبارۍ، د حوصلې، د دې نه هر مسلمان له خصوصا بیا چې د ادب سره تعلق لرونکي ملګري دي، نو هغه به د حوصلې نه د دې نه به ډېر زیات کار اخلي. او بیا زه یو ځل دا خبره کوم چې کوم صلاحیت الله تعالی د شاعرۍ او د دې کلام او د دې حکمت ورکړی دی زموږ د ملګرو ته، نو هغه ټولو ادیبانو شاعرانو ته دا خواست کوم چې کوشش وکړي چې د دنیا سره سره سړی پکې ځان له د آخرت توخه تیاره کړي، او د هغې مثبت استعمال وکړي، د الله د دین دپاره هغه استعمال کړی شي. نو امید دی چې زیات به تې هغه خیر به تې او فایده به تې ډېره زیاته خوره شي. ډېره مننه شهاب بخاری صاحب. زیاته مننه مولوی صاحب. او ملګرو، دا مولانا محمد اسحاق صاحب چې دغه کلامونه هم تاسو اورېده، د هغوی اصلاحي خبرې هم تاسو اورېده، یقیناً دا د نننی پروګرام به زموږ ستاسو ډېر زیات خوښ شوی. انشاءالله ملګرو، په بل پروګرام کې به د نورو ملګرو سره کښېنما. تر دې دمه ډېره زیاته مننه، چېرته چې هم یې خات آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله